نور څه نه وایم بس دا مثال یې پاک دی جنگ دوزخ دی او جنگ کوونکی خشاک دی نور څه نه وایم بس دا مثال یې پاک دی جنگ دوزخ دی جنگ کوونکی خشاک دی او د یو بل په طرقې دومره خفه یو دکانونه کې قات شوي په ترلاک کې د یو بل په طرقې دومره خفه یو دکانونه کې قات شوي په ترلاک کې په لاهور کې چې مردار شي نو شهید شي پښتونخوا کې چې شهید شي نو هلاک دی په لاهور کې چې مردار شي نو شهید دی پښتونخوا کې چې شهید شي نو هلاک دی په لاهور کې چې څوک په لاهور کې چې مردار شي نو شهید شي پښتونخوا کې چې شهید شي نو هلاک دی او مدرسو ته پیغلې ځي زلمي یې څاري دا حالات زموږ څومره شرمناک دی او ستا لیونۍ به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي لکه د بلې لمبې خوا کې چې پتنګ مړ وي او زما د مینې احساس ستا په زړه کې داسې مړ دی لکه د ښار پردو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي او هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي چې کوم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي چې کوم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي او هغه سړي نه لوګټه او څادر دواړه تاو کې چې کوم سړی د لوګټې څادر په ننګ مړ وي چې د حالاتو د بلې د پیغلې خوا ته رسي هغه عاجز به د وختونو په پارسنګ مړ وي او د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوګټه وه ما ته اوس هم یاد شي د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوګټه وه ما ته اوس هم یاد شي او د سقاط پیسې نه وي مولیان ورله نږدې نه راتله زما د پلار چې جنازه وه ما ته اوس هم یاد شي او په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي او په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی دا چغې خو زموږ د پښتونخوا غوندې راځي ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی دا چغې خو زموږ د پښتونخوا غوندې راځي یا خدایه د خانانو محلونه دې آباد وي زموږ په دروازو کې ترې رڼا غوندې راځي او چشمان یې دواړه سره وي د پښتون په درد او غم د شپې راله په خوب کې یو بابا غوندې راځي عاجز یم